Balmen Vala Patao Shu Valpa Patao Kiwe Watu Dani Mapsal Shaydan Shul Kushpar Dani Wal Omerum Bepazan New Pushes. چدې کوم وخت راځي خپل موټران ته کې بل مې نه پیجار پر کړ چې هغه کې اته پلیس شي داندې دوه کس هغه ملکی په کې مړ دي او یو نفر ملکی زخمی دی څلور پلیس ستي زخمی دي What's the number?